نن احتجاج ذکر وشو چې نن میږ احتجاج ویل ضروري وکړو د پاکستان فوج بیا یو ځل د پښتانه وینې تیول ته زړه شوی دی او په دا وینې کښې د ده ګټه دو د موتو بربودي دو تېر اپرېشنونه د میشتوس مخته دي که نور اپرېشنونه مو نه وي لیدلي خو د بانې خورې دوه اپرېشنونه لیدلي دي چې یو په جاني خیل کښې شوی دی یو په نارت وزیرستان کښې شوی دی یو په 2009 کښې وشو یو په 2014 کښې د ضرب عذاب په نومه وشو د هغه اپرېشن نتیجه نن د میږ مخته دو چې په هغه اپرېشن کښې څومره دهشتګر ختم شول په هغه اپرېشن کښې د دهشتګر د څومره نقصانات وشو د دهشتګر په نارت وزیرستان کښې د یک یوه کمانډر کور نشي وښولی چې کور یې ړنګ کړی دی خو د مو بازور یې ړنګ کړه د مو کلی یې ړنګ کړه د مو جماعت یې ړنګ کړه د مو حجره یې ړنګه کړله هېڅ د دهشتګر د خلاف نه وه د هغه اپرېشن د مو د خورې وه د مو د وطن وه د مو د اقتصاد وه هغه بزورینه یې چې ړنګ کړل دا خل ګوا دی چې د هغې ټرین د هغې ګډر په دغ باندې ګل کښې هم خرڅ شوي دي چې قدرونی دغه د کڼ خلکو د اپرېشن نه بعد چې کله هم اپرېشن وشو ده وایي چې وزیرستان کلیر دی په وزیرستان کښې 200 ټارګېټ کیلینګ وشو د اپرېشن نه بعد په دغ باندې ګل کښې 200 نه زیوټ ټارګېټ کیلینګ شوی دی په هغه کښې د موتو ځوان د موتو ملا د موتو ټیچر داسې یو سوچ نه دی پته شوی چې هغه په دغه خوره باندې په دغه وطن باندې یې شهید کړی نه وي په جاني خیل کښې دغه هسې رو واخله دا وز بد امني دلته څوک کیای چې ګوډ روغی څوک کیای چې بیډ روغی زه یوه خبره درته کړه دا د کڼ خلک دا د ورځې فوجون وي د شپې طالبون وي ځون ته د ګوډ نومر کوي د بیډ نومر کوي ملګري یې میږ په یوه صورت باندې دغه اپرېشن مزید میږ نه مني دغه اپرېشن دا د میږ توس په وسایل باندې قبضه دو دا څومره اپرېشنونه چې وشول په کیم ځي ته دوی د وسایل پرې راورسېدل په قبضه وکړله مزید چې کیم وسایل پاتې دي د هغه پرې دا اپرېشن په دغه خوره باندې بیا دوی مسلط کوي میږ اپرېشن په یوه صورت نه مني اپرېشن مني ورسره اپرېشن مني ورسره چې اپرېشن نه مني هر کله کوي سد ملګري خبره وکړله چې په کورینه چاپې وایي چې طالب ته د چای ورکړی دی طالب ته د ماړۍ ورکړی دو د نن ورځې نو میږ توس ټول دا ملګري وعده کړي چې کیم کور ته د چاپې په بنیاد باندې وردرېمي میږ وې کلک مخالفت کړي ټول کله یو سره وځي د دی کنټینه ته د دی کیلې و مخته و میشتوس درنې ورکوي دا طالب چې په دومره د افغانستانه دی وښایي چې روسي ورته باړه لګېدلی دی زر کیلومتره روسي نن کمیس چای ورکوي میږو بالکل سره کړي ورکوي ده ته په دومره چې پوسټینه باندې چېر تېرېږي غوڼ وطن دی نیولی دی په غرینه باندې دی نوستي پلوزونه باندې دی نوستي میږو دا ورته یایي چې نه دی طالب منه هېڅ څه دېنه منه دومره په عربینه ریپۍ چې ته خورې دا ټیکس چې میږ درکوي دا د میږ د چوکي دورې د پېرا درکوي ته و مزید خپل حیثیت پېژنې ته چوکي دور یې چوکي دوره وکړې د مو حفاظت وکړې په دغه خوره باندې که د مو حفاظت نه شي کړلی مزید دغې خورې نه ووځه هر کله چې ته دغه خوره ته روغلی یې بد امني تورو وړی دو دهشتګردي تورو وړی دو طالبګردي تورو وړی دو خو مازي دا د یوویشتمې پېړۍ ځوانون دي دا یوه نه درسره مني ته که اپرېشن کې ته وایي ورته هغه ځوانون په ګولۍ پرې پرې کوې بیا ورته اپرېشن کې داسې اپرېشن مې په یوه صورت کې درکوي د بجلۍ خلاف د بجلۍ د لوډشیټینګ خبره وشوله بجلی د میږ توس د کیپي کېدو خیبر پښتونخوا یې پیدا کوي او څه کي زه پنجاب ته میږ ورته یایي چې مازید دغه لوډشیټینګ دغه غیر قانوني لوډشیټینګ نه درسره مني دغه لوډشیټینګ مازید ته په خپل عمل باندې لږکې څه نه څه سوچ خو وکړه کهن دغه خلک مزید تنګ شوی دی په والا چې په دا کنټینه در نه وځي چې څه رځې درته خوښه کړله دغ کڼنو بهتر وبسي ملګري یې خدای معبود لره خدای مو خوښو لره یوه خبره درته کړه د میږ د پی ټی ایم ځوانون مشرون
دا پیسہ کړی دو کا کوم ير سرمانی کا نیر سرمانی پی ٹی ایم په یو صورت اپریشن نو ورکوي دا د پی ٹی ایم ځوانون چې ختم شي بیا دا یو اپریشن کو خو زموږ کوم مشرونه یو سول درتا کی په دغه اپریشن چې تو سول دلته را اپریشن په ولات په وزیرستان کې کده کیپټن کرونه دی بچ شوای کده فوجي کرونه دی بچ شوای د خان د ملک اغنا میشه کم از کم څه خوزده کی میشه توسته ده اتفاق ضرورت تای ده اتحاد ضرورت تای داغا امن درتلین کی نسل لای پا میشه بنده فرز دی داغا امن که میشه گوڑی ده امن پر استرگل کی دا پا چا بنده اخسانات نوی داغا میشه پل فرز گانی بیا امن دل دروسی خدای متل عبود لرا خدای متل خوشو لرا دا دوی ناره جاو بروکای پیمندوری روکای یه کرنل جرنل دهشتگر یه کرنل جرنل دهشتگر یه کپتن مپتن دهشتگر دهشتگر یه ایس آئی ول دهشتگر یه ایم آئی ول دهشتگر جیره مانه خدای معبود لرا